وحد الفعل او د فعل تعریف دا کلمة تدل على معنى في نفسها دلالة مقترنة بزمان ذلك المعنى. دا کلمة پا ترکیب کی موصوف تے او تدل على معنى في نفسها دا غیر پارا صفت تے او دا دلالة مفعول مطلق تے دا تدل دا پارا تدل دلالة لکا ضرب ضربا دا فعل اغا کلمہ دا چے دلالت پکی پا مانا بانے چاگا مانا موجود ای پا نفس دا کلمے کی نو کلمتن پا مندلہ دا جنس تے پا ہر تعریف کے لابودی بھی دا جنس و دا فصلنا نو کلمتن دریو و اقسام تشامل لے او چی داوی تدل علامان فی نفسها حرف تیوتو او چی داوی دلالتا مقترنتا بزمان ذالک المانا نو اسم تیوتو او دری مثال رالل ضرب یضرب ادرب اسوئی و علامته علامه دا فعل لپارم دو وجود دیو وجود ذہنی بل وجود خارجی نو وجود ذہنی دا تعریف نہ معلوم شو وجود ذہنی دا تعریف نہ معلوم شو وجود خارجی دا نحو نہ معلومے گی وجود خارجی اب دا نحو نہ معلومے گی نوئی و علامته علامه دا فعل دا کافی ملاورتوئی و خواصه بیا ومن خواصه کافیہ کا بیاوائی کہ خیر ہے کہ راضی ومن خواصه خاصا او علامت تقریباً یو شاید لگی فرق تا پکی دے درتا آسان خبر کئی علامت فعل ان یصح الاخبار به چه صحیح کی گی اخبار پا دسرا دے با خبر واقع کی گی لکا زید قام زید ادر دلیو یا قام زید مخیراڑی کرستیراڑی دا قام پا ذریعہ منگا دا زید نا خبر ورکو چه لکا زید تا دا خبر ثابت تے حفظ زید القرآن زید قرآن مجید یاد کرنے منگتا پتو لگے دا خالق دا حافظم دے نو علامت دے دادا ان یصح الاخبار به لا عنہ دا لا عنہ تصریح بما علم ضمنن دا معترض اعتراض کئی چہر کلتا علامات دا فعل اخبار به گردولا او التمنگا ویلو چی دا اسم علامہ مخبر عنہ لے نو پخپل معنی معلوم شوا چی مخبر عنہ بفعل نوی مخبر عنہ سدے اسم دے نو بیاد علا عنہ ولی راڑی دا تکرار دے و تحصیل حاصل لے نو دا غیر جواب دا دے چی دا تصریح بما علم ضمنن دا تصریح بما علم دا تمخیر دا خبر معلوم شو لیکن بیادر تلام در لاکا چی طالب تخیاد شی ودخول قد او بل دخول دا قد دے قد چرالو نپوشا چی دا فعل لے ذکا چی قد دا ہمیشہ دا پارا پا فعل بانے داخلی گی نو زمانہ دا ماضی زمانی دا حال تا قریب کئی دا قد ضربا مانا اسی ایدی وال کری اسی لا قد چی پا ماضی داخل شی ناغی تا ماضی قریب ہوئی قد ضربا اسی وال کری دم رسات نہیں تیر شے نو قد دا زمانہ دا فعل قریب کئی زمانے دا حال تا اور زمانہ چاہ کے موجودی گی فعل کے نو قد بم پا فعل بانے داخلی گی او کنا قد پا مضارع داخلی نبیادے تحقق تا پارا راضی قد نرا تقلب وجهك فی السماء من نبینو چتا آسمان طرف تا بیا بیا گوری رسول اللہ مبارک ہوئی چی کلم امامانی وحی آدی چی قبلہ بدلکا سر کے خور رسول اللہ مبارک بیت المقدس طرف تا مذکولو لیکن شوق داو چی حکم راشی و دخانا کعبی طرف تا مخکم دالتا قرآن وی قد نرا تقلبك في السماء او دارنگی قد يعلم الله المعوقين داللکی قد فمضارع چی داخل شی التکی دے تقلیل پیدا کئی تقلیل یعنی کلنا کلا تدا مخ اگے طرف تا چکم دنو آڑے او دا دوارا خبر خاص تی فعل پورے والسین دارنگی دخول دا سین السین معنی الف لام راڑو چھ مراد دا سین دا استقبال لے لکا سایضربو زرد چھ زید بوحلو کی سایضربو اصل کی سین پڑیر مانو را دی سین کلنا کلا طلب دا ماخذ دا پارم را دی لکا استنصرتہو داغنا میں مدد طلب کو قرآن مجید کرا دی اذ تستغیثون کلا چھ تاسو مدد طلب کولو
دا باب استفعال سین کلنا کلا دا طلب دا پارم را دی استخبصته اے طلبت منه الخبز داغنا میں روٹائی غختی ہوا. باب استفعال خاصیت طلب دا ماخذ دے. استنصرته من طلبت منه النصرة استستغیثون قرآن کے راجی ماغا سین دے چکم دنو دا طلب دے. کل سین دا سیرورت تا پارم را لکا استحجر الطین دا خلق نکانے جوشو صار الطین حجرا ماغا سین دا سیرورت تے. یا لکا استنصر البازیو استنصر لکا دا بعد میں ٹپوس جوشو بعد چی بوداشی دی اخکار مارنے شکولے لکا ٹپوس تے نصر ٹپوس تا ہوئی استنصر البازیو یعنی صار البادو نصرن دا بعد نا لکا ٹپوس جوشو اخکار اس نے شکولے ماغا سین دا سیرورت تا پارا دے. کلنا کلا سین دا سکتے دا پارا دی بلا زینو کی سین مستعملی گی ندل کے سینو کے الفلام حجرالو ماہود پا دے سرا آغا سین دا استقبال لے چکم سین استقبال لپارا دی لکا سیدربو درد چی زید با وحل اکی اور صوفم دغی معنی کے مستعملی گی لیکن سین پا استقبال قریبت دلالت کئی اور صوفہ پا استقبال بعیدہ بانے اسی لئے چھو طالب تا چائے پرتی دی اور لگیا دے لاس پر توڑی چسکی ولیو سیا شربو اور یو طالب تا چائے کمرہ کی تخیگمو صوفہ یشربو نسیم استقبال قریب دا پارا دے صوفہ دا استقبال نسیم ذکر مقدم کو چدا استقبال انتہائی قریب کئی. والجزم او دارنگی جزم دا علامی دا فعل لے ذکر اداد تا جزم سمر چی دی دا خاص تی پا فعل پورے نو اثر بے خاصی پا فعل پورے. والجزم او دارنگی چکمنا جزم نو دا جزم چو سمر اداد تی دا تمام دی خاص تی پا فعل پورے ذکر چی جازم بخالی نوی یا بنفی دا فعل راولی لکا لم یدرب نو دا طول فعل پورے خاص تی کچرتا غنفی دا فعل راولی نو اغب لکا لمی او یا با دا طلب دا فعل لپار را دی لکا لیضرب کی دا علام دا طلب دا فعل لپار دے. یا با اغا نحی عن الفعل راولی لکا لا تضرب یا با اغا تعلق دا یوشے دا فعل سر راولی لکا ان كانت الشمس طالعة فالنهار موجود یا ان تضرب اضرب ان تضرب قطدا کار کے زمدہ کار کو مگوئے ان تاکل آکل نو دا تمام ادوات تا جزم دا خاص کی پا فعل پوری ذکر ادوات تا جزم بخالی نمی یا اغا جازم با نفی دا فعل راولی لکا لم یضرب زید وحل ندی کری نو فعل سر یقیناً خاص شو. یا با غرا ولی طلب دا فعل لکا لیضرب خامخاغ سڑے دے وحلو کی یا با غا نہرا ولی لا تضرب وحل مکوا نو دا طول خاص دا فعل سر شو. لکا یا با غا نفی دا فعل را ولی نو فعل سر خاص دے لکا لم نفی دا اسم نرا ولی لم نفی دا فعل را ولی لم یضرب اگے سڑی پا زمانے ماضی کی وحل ندی کری. یا با اگا شے پا طلب دا فعل دلالت کی لکا لیضرب دا فعل سر خاص شو. یا با اگا یو سڑی تا حکم کئی دا نحی دا فعل دا کار مکا ولا تضرب یا با اگر اولی تعلق دا یو شے فعل پوری تعلق دا یو شے برا اولی ان تضرب اضرب کتا وحل کے دم وحل کن دا تمام امور دا فعل سر خاص شو. والتصریف الى الماضی والمضارع دارنگ تصریف ماضی و مضارع تا دام دا علامات دا فعل ندا ذکر ماضی دلالت پا زمانے ماضی بانے کئی نو فعل لے مضارع دلالت پا زمانے حال و استقبال بانے کئی نو فعل لے نو دا فعل یونا خدام دا چراغین ماضی او مضارع و امر جوڑو لشی. والتصریف الى الماضی یعنی الى سیغ الماضی معتبر اعتراض کئی چی ماضی خو فعل نہ لے ماضی خو اسم لے ماضی و مضارع اسم نے کا فعل لے ماضی اسم نے ماضی دا ضربا ضربو دا پارا اسم نے اور ماضی صیغہ اسم فاعل لا ماضی فاعل مضارع صیغہ اسم فاعل لا زارع یزارع مزارعتا زارع یزارعون مزارع صیغہ اسم فاعل لا نوئی دلتا کتا چوئے والتصریف الى الماضی
نو ماضی نے مراد سیاق دا ماضی دی، تصریف سیاق دا ماضی ہوتا، لکا ضربا ضربا ضربو ضربت ضربتا ضرب اللہ سیاق دی. خود دا ماضی سیغا دا خود مزایم دین دے، او دا ماضی سیغا الماضی دا خود فعل لک اسم دے، اسم دے. والمضارع دارنگی سیاق دا مضارع، وکونہی امرا او دارنگی کہ دل دا امر، ونہین ذکا امر طلب دا فعل توئی، لیکن طلب دا فعل شو خو معلومی دا کہ فعل کے با امر راضی، ونہین کے ترک دا فعل لے. او دارنگی و اتصال الزمائر الباردتی، دارنگی متصل کے دل دا اغا زمائرو چکم بارد و سرگن دی، المرفوعاتی چکم مرفوع دی. ذکا چی دا تمام زمائر دا پا ترکیب کے فائل لے، اور فائل دا چاوی دا فعل وی، نو ضرور بے ضرور چی دا زمائر و سر راغلی جنو معلومی کی مخکینے ٹکے اغا فعل لے. اتصال دا زمائر بارزو، البارزو انو مستترون احتراض راغے، اور اغا زمائر المرفوعاتی چکم مرفوع وی، لکا ضربتا ضربتی ضربتو، نو ضربتا ضربتی ضربتو دا تی تو دا پا فائل باندې دلالت کوي. والفاعل لا يكون الا للفعل او لفروعه، فاعل بفعل ترا دی یا بدا فاعل دا فعل فروع چې هغه صيغه اسم فاعل لا یا صيغه اسم مفعول لا یا صفت مشبہ ده. نو اتصال دا ضمائر البارزتی چکم سرگندی، المرفوعاتی چکم مرفوعی، لکا ضربتا ضربتی ضربتو دری والا مثالو ندی. او بل وطاء التانیس الساکنہ، تیدا تانیس تی ساکنی لکا ضربت، لکا ضربت لکا چلا تیدا تانیس ساکنہ دلالت کئی پا تانیس تا فائل بانے، او فائل نہیں مگر دا فعل لپا رہی، فائل لچاوی ضرور دا بخاسی پا فعل پورے. او بل ونونے التاکید، او دوال نونونا دا تاکید، دا تاکید نون خفیفہ او دارنگ نون تاکید ثقیلہ، دا دوالم دا علامات دا فعل لری. ذکا چنون تاکید خفیفہ دے او کثقیلہ دے، دا با تاکید دا امر راولی یا با تاکید دا مضارع راولی، او امر او مضارع سدی فعل لے. ندیو جنون تاکید خفیفہ و ثقیلہ با فعل سر خاصی. لیضربن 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 دا خفیفہ دے، نون ساکن تا نون خفیفہ ہوئی. لیضربن خامخا وحل بکی اگئی او سڑے، لیضربن خامخا وحل بکی، نون تاکید خفیفہ و ثقیلہ دوارا دا پا کلام کی. لتتبعن سنن من قبلکم حدیث کرا دی. ندی وجن نون تاکید خفیفہ و ثقیلہ دا دوارا دا علامات دا فعل نشو. ذکر نون تاکید خفیفہ وی او ثقیلہ وی، دا تاکید پیدا کئی پا امر کی یا تاکید پیدا کئی پا مضارع کی. لیضرب انہی وحی اگر سڑے ہو، لیضربن خامخا دے ہوئی، دیکھ خامخا تکے دے سیوا کو دا تاکید راولی. فإن كل هذه ذکر دا تمام مذکورہ خواص الفعل، دا فعل خواص تی، دا تمام دا فعل چکم نم خواص تی. ومعنى الاخبار به، او معنی دا اخبار صدا ان يكون محکوما به، چوی دا فعل محکوم به، محکوم للے دنوی بلکہ دا وجنہ پا بل بانی حکم کے برابر خبر دا چاہا جملہ خبریوی او کو جملہ انشائیوی. چونکہ اخبار نہ دا معلوم ہے کہ صرف جملہ خبریہ کے برادی دے وہی نا دینا مراد آگا مخبر بھی نہ دے، چکم اصطلاحی دے اور چکم پا جملہ خبریہ کے رادی. دا چاہ پا ذریعہ چتا دا چانا خبر ورکے برابر خبر دا چاہا پا صورت جملہ خبریہ کی بھی، لکا قام زید یا زید قام، قام زید چمخ کے رادی جملہ فعلیہ شوا، اور زید قام جملہ اسمیہ شوا. دوارو کی منگا خبر ورکو چھ زید لکا ادرے دلے دے، زید ادرے دلے دے، اور کوئی سڑے بل تو وہ قم دا خو خبر نہ دے، لیکن نسبت تا قیام نچاتوں کو وہ خاطب تنو دام فعل لے. اگر چدا پا صورت جملہ خبریہ کے نہ بلکہ دا خو انشاء دا انشاء ایجاد دا معلوم یوجد تو، لیکن بیام تچیو سڑتے میں ادری گا نوغتا خبر ورکے چتا سرے دا فعل قائم چی. لیت زیدن قائم، کاش کا زید قائم ہے، یعنی کاش کا دا قائم ثابت ہے زید تا. لعل الشباب یعود، شاید زوانی بیا واپس راشی. دوست پدی صورت کی دا یعود نسبت منگا شباب تو کو،
دا یو حکم ده چې موږ وکړو ان یکون محکوما به. اسم ته خو اسم ځکه وي چې هغه ماخوذ د سمبول نه، او فعل ته فعل ځکه وي چې دا ماخوذ ده د فعل نه باسم اصله. په فعل کې اصل کې درې خبرې دي. نو دا تسمیة الکل باسم الجز ده. تسمیة الکل فعل ته فعل مجازن وي، دا تسمیه د کل په اسم د جز سره. تاسو چې چای اسکئ نو چایو کې څو خبرې دي؟ د خوریانو چایو کې څلور خبرې. ته خوری طالب چې چای اسکي اول اوبه ښې وویشئ او بیا پکې چینی واچئ یا ګوړه. چې هغه ښه ویشېږي نو بیا پکې پاڼه واچئ. چې هغه ښه ویشېږي نو بیا پکې پی واچئ. نو چایو کې څلور اجزا دي: اوبه، ګوړه او پاڼې او پی. لیکن هغې ته موږ پی نه وایو، ګوړه هم ورته نه وایو، اوبه هم ورته نه وایو، ځکه اصل جز په چایو کې پاڼه ده. پاڼه ابوالکلام آزاد بوے میں چائے کو چائے کی خاطر سے پیتا ہوں. دا چائے سے کسکم سے دیکھے رہا پانا دا دودھ اور شکر کی خاطر سے نہیں پیتا. نو ہماری سلور جو دا پکی جو ان کا چائے ہوتا چائے وایو نو رہتا وہی تسمیہ دا کل اسم دا جز سرا. حالانکہ سلور سنجو نا پکی جو لیکن چائے ہوتا ان کا دا جز ممکن خود جز چائے کے سو جز دی. لیکن دا چائے نم ورطا کہ سورہ بقرہ کے سمرہ کسی دی، لیکن مو ورطا سورہ بقرہ وائی دو کٹولو کی لویا ہما کی سپکی دا بقرے دا چھ بقرے علالا کرا او پمڑی بانے دا غیسا سوالا اگر دا قاتل نم خیلو. او یہودیان غوا دا خپل معبود مور گنی، یہود خسخیت عبادت کولو عجلن جسدن لہو خوار. نگویا دا یہود پاقیدہ قرآن چڑا راخ کلا چې څنګه غواستا سره معبود مور د په معبودم څوک چا نو عقیده ورته بالکل ذبح کړی ده. نو اصل قصه پکې بقره ده. نو دارنګې په فعل هر فعل کې درې خبرې دي. هر فعل کې درې خبرې، یو معنا حدثي او یو زمانہ او یو نسبت الالفاعل. په فعل کې ضرور درې جزء دي، یو معنا حدثي او یو چې کوم نسبت الالفاعل او بل نسبت الى الزمان. ضربه کې درې خبرې. ضربه کې یو د دې خپل معنا ده چې هغه وهل دي، بل ضربه کې نسبت الى الفاعل له بل زمانه ده. ضربه معنا هغه سړی وهل کړي په دا معنا تیر شي وی کې نو درې خبرې پکې راغلي. یو د ضربه خپل معنا چې هغه څه دي وهل، بل د ضربه زمانه چې تیر شي زمانه کې دا کار شوی دی چا کړی دی زید کړی دی. نو فعل کې درې خبرې دي، یو خپل معنا حدثی، بل نسبت الفاعل او بل نسبت. نو دلته کې چې په فعل کې درې جزء شو، فعل کې لازمن درې جزء دي، یو خپل هغه معنا ده یو جز، بل نسبت الى الزمانه ده بل جز، بل نسبت الى الفاعل ده بل جز. لیکن دا معنا حدثی دا په هر فعل کې موجوده ده. فعل معنا کردن، الفعل څه معنا ده؟ کردن کول. کول نو دا قتل معنا دا فعل فعل القتل، دا قتل کار کړل. ضرب معنا فعل فعل الضرب، شرب معنا دا فعل فعل الشرب. ایو کې فعل پروت دی پوهیږئ که نه؟ دا قتل معنا دا قتل کار کړی، شرب معنا دا څکلو کار کړی، اکل خوراک. نو تمام افعالو کې هغه کردن موجود دی. کردن نو دی وجه نه دا تسمیة الکل باسم الجزء. قتل معنا فعل فعل القتل، ضرب معنا فعل فعل الضرب. نو د دنیا څومره افعال چې دي هغې کې یو فعل موجود دی، خو هغه د قتلي که غلاوي که اکلي که شربي که دخولي که خروجي، خو یو فعل شوی دی. نو دا د کردن معنا په تمامو افعالو کې موجودېږي. نو دا تسمیة الکل باسم الجزء. نو دی وایي یسمى فعلا باسم اصله وهو المصدر لأن المصدر هو فعل الفاعل. مصدر فعل د فاعل ته وایي حقیقتا. مصدر په حقیقت کې فعل د فاعل دی، خو هغه قتل دی که ضرب دی که خروج دی که دخول دی. په دنیا کې څومره فعلونه دي؟ په کروڑونو. ټولو کې د کردن معنا پرته ده او دې ته فعل وایي. نو فعل ته فعل ځکه وایي چې په دنیا کې څومره افعال دي هغې کې دا مصدري معنا د فعل هغه موجوده ده. نو تسمیة الکل باسم الجزء. بس ته ورې بیا در سره تېروم. وحد الفعل كلمة تدل على معنى في نفسها. كلمة په ترکیب کې موصوف ده،
او تدل علی ما ننفی نفسها دا مجموعه جمله دا صفت تا کلمتون شو او موصوف سره دا صفت نا مبتدا شو او دا دلالتا مقترنتا دا تدل دا پارا مفعول مطلق تے چھ دا سے دلالت چھ مقترن دیو دا ازمنو سرا دا کلمتون پا تعریف پا مدل دا جنس تے اقسام ثلاثو تا شامل لے او تدل علی ما ننفی نفسها سر حرف وطو او دلالتا مقترنتا سر اسم وطو او دری مثالے ولی ورکن ذکر چھ فعل پا دری قسم دے یا باغی کے زمانے ماضی بھی یا بحال بھی معترض اعتراض کولو چھ دا توضیح دا ممثل پارا مثال واحد کافی دے تادری مثالوں نے ولی راڑل دلاغی جواب دارے چھ تعدد دا امثلو دا ممثلات دا وجہ دا ممثلات دیر دی یا با ماضی بھی یا بحالی یا با استقبالی و علامتو یووی دیکھ دیتے اشارہ چھ دا فعل پارم دا وجود دی یو وجود ذہنی پا تعریف سر معلوم شو او وجود خارجی پنا خود تصر گندی ان یصح الاخبار به چھ صحیحی با اخبار پا دسر زید قام دا زید نمنا خبر ورکو چلک اغتا قیام ثابت تے زید نام زید اکل زید شرب خبر ورکو چلک ادا کار اغا کڑے او دا دلا عنہ تک تصریح بما علم ضمنن معترض اعتراض کئی دلا عنہ ضرورت نشتا لیکن مغال تویلو چھ دا اسم نخدا دا چھ دے با مخبر عنہ ہوئی نچھ مخبر عنہ نخدا اسم سو معلومی کی چھ دا نخدا فعل کی نہیں موجودہ ندا تصریف مولی مزنن طالب تا غزور سبق بیارا یادی و دخول قد او بل دخول دا قد دے ذکر چھ قد مستعملی دا تحقق دا فعل دا پارا کپا ماضی کی قد ذرا ومنا وحالی کری دی اسی وحال کری بل لگا قد اگا زمانے دا حال تا نزدو کریو زمانہ چاہ کے موجودی گی و سینو او دا سین مراد سین دا استقبال لے السین معنی الافلام مهدیرالو یعنی ماحود پسین سر مطلق سین دا کوڑی دا سین ندو دا کابل لا سین دا سین چه پس یضربو داخلی کی سین خو بلا دا کوڑی سین دا سین بلا را دی سین چکم دنو دا استقبال مراد دے سیضربو درد چه زید بوحلو کی سین کلنا کل طلب دا ماخذ دا پارم را دی استنصر مانا طلب النصرتا استنصر وکانو من قبلو یستفتحون علی الذین کفروا طلب دا فتح کولو اذ تستغیثون قرآن مجید کرا دی کل چتاسو طلب دا غوث و دا مدد کولو دا بدر پجن کے رسول اللہ مبارک لاسون پور تکڑو چھ خدا دا دی جماعت مددو کی اذ تستغیثون او دارنگی دا احد پجن کے ولا تلوون علی احد او دارنگی دا حنین جن کے استخبصته طلبت منه الخبز استفلسته طلبت من الفلسة او کلنا کل سن دا سیرورت تا پرازی لکا استحجر التینو دا خٹے نکانے جوڑ شو خٹا پا بٹائی کے پاک خختا کانے چی جوڑ نشت استنصر البازیو دا بازنا تفز جوڑ شو صار البازو نصرن دلہ کسی دا بتاوستا دا سر پا کتابنو کے راشی فصول اکبری و شافیہ کی چی دا سین سسمانا گانی دی ندل دا کہ سینو الافلام پہ داخل کو چی مراد دا سین نگورے ابا سین ندے بلکہ دا سین مراد دا غسین دا استقبال لے ذکر چی سین دا استقبال اگا فعل قریب کئی زمانے دا حال تا سیضرب مانا اسی لبائی دا والو کی لگ وقت پس دکا کوتا کے لاسو کی نولے دے اور صوف یضربو صوف کم استقبال دے لیکن لگ استقبال بعید دے لگے یو طالب سر چائے موجودی دی سیشربو اور یو طالب لگیا دے اس کے پور گا صوف یشربو دکھو پیالا نہیں ملے دے لگیا دے گوٹ تکئی نو سیشرب اور اگا صوف یشرب ندا دوارا مستقبل پوری خاص تھی والجزم و دارنگی جزم زکا عداد تا جزم سمر چی دی دا فعل بانے داخلی گی دا فعل بانے ولی داخلی گی زکا چی حروف جازمہ بخالی نوی یا بنفی دا فعل راولی لکا لم و لما فعل پوری خاص چی نفی راولی نفی دا اسم خون راولی لم یضرب او لما یضرب لم یضرب لم مضارع بمعنی ماضی منفی گرداند تاسویل دی لم مضارع بمعنی ماضی دا لم یضرب سمانا دا پا مانا تیرا شبی کی والو کڑی او دا لم ما یضرب لم و لما دوارا یو مانا باندھ راضی اگر سڑی زمانے ماضی کی وحل ندی کڑی لیکن دوارو کے فرق تے ذکر لم کے دوٹی کی دی و لما کے سلور دی
لام دے او دو میمون دے او یو الف دے اے کہ سلور ٹکی دے او کثرت المبانی اللہ کثرت المعانی نو لم یضرب و لما یضرب کی فرق دار ہے. لم یضرب اگے سڑی پا زمانے ماضی کی وحل ندی کڑی زمانے ماضی کی او کوسی کڑی لگ ساتو شو امکان شتا دی کوسی کڑی او دا لما یضرب دا مانا دا اگے سڑی پا زمانے ماضی کی تر اس پوری وحل ندی کڑی لما استمرار پیدا کو لم کے استمرار نو دا فرق یاد لڑے لم کے دو ٹکی دی اگے سڑی زمانے ماضی کی وحل نو کڑی او کوسی کڑی وہ دیتا پتا تھا کہ باہر نہیں ہوتا کہ ریشو والے بھی ہے کہ کوتا کہ خلاصو کیوں کہ ریشو سے وال کڑی او دا لما یضرب مانا اگے سڑی دا آگا زمانے نوالے تردی وقت پوری والے نکڑی ولما يدخل الایمان فی قلوبکم قرآن مجید کرا دی عربوی منگا ایمان آدھر وینا لا ایمان مکوئی دا جب مسلمانان ایمان اگئی تو چڑتا ورنہ نوزی ولما يدخل الایمان ترسا پوری لا ایمان ستا سڑنو کی زین دنی ولے نو لما کے استمرار دے نو بہرا خبر کدا عداد دا جزم نفی دا فیل را ولی نو فیل پوری خاص کر نفی دا اسم خون را ولی نو لما دا با فیل بانے داخلی یا با دا طلب دا فیل لپارے لکلام دا امر لیضرب خامخاغذ خیر والو کی نو چہر کر دے کہ طلب دا فیل لخو فیل پوری خاص سو یا با پاگئی کہ نہی عن الفیل لا تضرب وحل مکوا یا باغی کی تعلق دے شے بالفعلی ان تضرب اضرب کا توال کے گوڑے زم تیار اندر سا کمزور نعمت اللہ سرا پورتا کہ جدا سر دے ما تو مو کنا ان تضرب اضرب کتوے دم وا جدا طول خبر فعل پوری چکم دنو خاص فلے نو دے وی چکم دنو او بل چکم دے والتصریف الى الماضی والمضارع دارنگے تصریف سیغو دا ماضی و دا مضارع تا دام دا علامات دا فعل ندے لکچی تصریف سیغ دا ماضی و مضارع تعالی راضی چی زمانہ پکی ہوئی اور زمانہ نشتا مگر پفیل کی نزادہ کا تصریف سیغ دا ماضی و مضارع تدا خاص و پفیل پوری اسم کے کم نے ماضی راغلی دا زید نہ بسنگا ماضی جوڑے زید نہ بسنگا ماضی جوڑے اور دا عمر و بکر نہ دا خدا ضربا ضربا ضربو ضربا ضربتا ضربنا یضرب یضربانی یضربونا اگئی کے بعد ماضی و مضارع جوڑی دی دکا چے زمانہ پفیل کے موجود ہے بل وقوله امرا ونهيا امر راضی دا پار دا طلب دا فعل و نهی راضی دا پار دا ترک دا فعل او دارنگے اتصال دا ضمیر بارے دا ذکر ضمیر بارز نہیں مگر فاعلی او فاعل چا سر راضی فعل سر دا اتصال با پدی با ندالی چرگا دا مخکنے ٹکے گورے فعل لے ضمیر بارے دا مرفوعہ لکا ضربتا ضربتی ضربتو او بل تیز تانیس ساکنا لکا تیز تانیس ساکنا دلالت کئی پتانیس تا فاعل بانے چتوے ضربت علکہ رستو پس خزا ذکر کی گی ضربت ہندن سوک دا ویرشی ضربت عبدالقہار دا سویرشی کہ طالب ہوئی ضربت عبدالقہار سر بلی مات کے عبدالقہار دا خزے میں سے چھے ماتا ضربت راڑے خبردار گولے بیا ضربت ماتا رانڑے ماتا ضربہ وایا ضربہ عبدالقہار نچو طالب ہوئی ضربت پتو لگے دا چھے رستو فائل چکم ذکر کی گی اگا مؤنث دے اگا مؤنث دے لکا ضربت ونونے التاکید دوار نونونا اصل کے دے ونونے نے نونین نون دا تسنی اضافت پریدو کنا ونونے التاکید نونانی نونین نونانی مانا دو نونا نونانی پہالت طرفک بسر نونانی او پہالت نصب و جر کی نونین دے لیکن منگا دا دی نونین اضافتو کو تاکید تا نون دا تسنی پہ اضافت سرا ورزیگی جاء مسلمہ مصر دا مصر دو مسلمانان آگلی رأیت مسلم مصر مررت بمسلم مصر دا دی وجر دے وی ونون التاکید ذکر قانون تاکید خفیفہ دے دا دیرہ ولی تاکید دا امر یا تاکید دا مضارع او امر و مضارع نے دا مگر فعل دے او دارنگ انہوں نے تاکید ثقیلم تاکید راولی دا مضارع یا دا امر لا یضربن یا لا یضربن لا یضربن مانا خامخا و حل بکی اگئے سڑے او دارنگ لا یضربن نم دا مانا دا تاسویلو با سلام تاکید بانون تاکید خفیفہ او با سلام تاکید بانون تاکید ثقیلہ فإن كل هذه خواص الفعل ومعنى الإخبار به أن يكون محكوما به شددي وجنة تقيسيز معنى حكم لگے برابر خبر دا چاہا جملہ خبریہ کی بھی او کو جملہ انسائیہ کی بھی
او دیتا فعل باسم اصلی وی دکا اصل دا دی مصدر دے اصل دا فعل دے مصدر دا بلا خبر دا بتاستا که خیر راشی مراحہ کی چی آیا اصل مصدر دے او که اصل ما فعل دے دا اختلافی مسئلہ دا پا مابین دا بصرین و دا کوفیرو کی مصدر نا فعل جوڑ شوے دا او که دا فعل نا مصدر جوڑ شوے دا جگڑا دا اگئی مخ کے پیدا دا او که چرگا مخ کے پیدا دا دا مسئلہ میں اختلافی دا چلکا مخ کے اگئی پیدا دا که مخ کے چرگا اختلافی مسئلہ دا یا لکا غضب سبب دے انتقام دے او که انتقام سبب دا غضب دے سعد الدین تفتاد علی و دا علماء دے کی جگڑا دا بعض سدنوں کے پورے اختلافی اگئی مخ کے پیدا دا او که چرگا مخ کے پیدا دا ندی کم اختلاف تے چلکا دا مصدر دا فعل نہ جوڑ دے او کنا فعل دا مصدر نہ جوڑ دے نو بصرین وی اصل مصدر دے او افعال داغے نہ جوڑ شوی دی او کوفین وی نہ اصل فعل لے اصل فعل لے دکا چھ فعل قوی العمل لے والا کل حال نو دے وی چھ وہو الاصل مصدر دے لأن المصدر هو فعل الفاعل حقیقتا مصدر نو دا دا کردن مانا دا دنیا و تمام افعالو کے موجود دا قتل مانا دا فعل فعل القتل شرب مانا فعل فعل الشرب نمگا دا ورطا فعل ہو چھ دا کردن چھ مصدانا مصدری دا دا دنیا پا تمام افعالو کے موجود دا نو فعل کے اجزاء ثلاثہ دی فعل کے یو مانا حدثی او بل پا کے نسبت الفاعل او بل پا کے نسبت الزمان نمگا غی فعل تا دا دیو جز دا وجن فعل ہوئی تسمیت الکل اسم الجزء العظم دا جزء اعظم دا کدا جدا دنیا پا تمام افعالو کے دا کردن مانا موجود دا بس